बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ګران ملګرو، سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا یو نظم چې سرخطې د احتساب ستاسو په مخ کې وړاندې کوم. کله کله خاموشي می لري بوزي، کله کله خاموشي می لري بوزي، د احساس طوفان می شاړو ته روان کی او عجیبه غوندې سوالونه سر راوچت کړي، جوابونه مې په ذات کې بندیوان کړي، خپل خیالونه مې د زړه په وینو رنګ شي او د سوچونو زاویې په رپېدو شي، هره اوښکه مې په سترګو کې پیغور شي او خنداګانې مې همه په ترقېدو شي او حسرتونه مې په برندو سترګو ګوري، حسرتونه مې په برندو سترګو ګوري، امیدونه رانه لا مخونه واړی او د وفا تقاضې هم په ګیلو سر شي، بیا وختونه د همت شرطونه واړی او ټیټې سترګې لا جواب یم یو سوال ته، لا زمانه ټول سوالونه جواب غواړي او د حقونو یو لوی پڼ مې په سر پروت دی، فرایض راته بلوشي حساب غواړي، یو څو عشقه مې په ځان فرض ګڼلي او په هر عشق کې صداقت زما انجام دی، خو وفا مې د احساس لمن راکاږي، ثبوت غواړي کنه عشق مې ناکام دی، او یو تحریک سره مې مینه وه بدل شو، ای وطنه که ته نه وې نو غلام، او د چا دوه سترګو د ژوند رنګینې راکړې، که احباب نه وې نو زه به اوس ګمنام وم. اولی شی یو تحریک یوه قاعده او ضابطه ده چا چې زه د ژوند د لارو نه اشنا کړم، ما ته اوس هم ستا د فکر ضرورت دی، که ته نه یې نو کیدای شي لار خطا کړم، تا خو ما ته د عظمت لارې رڼا کړې، زما فرض دی چې ستا مینه ویډیا کړم، او تا خو ما ته د منزل نښې ښکاره کړې، ستا د لارې څو خنډونه خو صفا کړم. دویم عشق، ای وطنه ستا حقونه معتبر دي، ستا د پاکې مینې اوس هم داویدار یم، ستا ګلونه مې سرخي د وینې غواړي، ستا د ځمکې د نکریزو قرضدار یم، ستا سیندونه راته آب حیات ښکاري او زه ستا غرونه د غیرت اسمان ګڼم، او ستا کوڅې کلي ښارونه مقدس دي، خاورې دوړې دي زه خپل پهچان ګڼم. دریم عشق، ای صنمه راشه راشه بې وفا شو، ستا نازونه د روزګار په اور کې سوځي، ستا د سترګو بې درکه شنخاکي دي، د خیالونو د فرار په اور کې سوځي، اوس د ژمي یخې شپې مې کمبل غواړي، اوس د اوړي سره غرمه د خولو شړ دی، او بس شیبې د پشکال مې هسې لونکي، د سرور سحر ماښام مې چرته مړ دی. څلورم عشق، ای دوستانو عزیزانو غمخوارانو، ستاسو کړي احسانونه مې هیر نه دي، د وړوکوالي نه تر اوسه پورې هغه ستاسو صبر خپل نازونه مې هیر نه دي، ستاسو حق ګڼم چې ما د خوبه ویښ کړئ، او زما فرض دی چې ستاسو قدم خپل کړم، ستاسو واړه امیدونه محترم شي، ستاسو ټول غمونه ټول دردونه خپل کړم. او سترګې په خپله ټول حالونه وایي، ټولې خبرې د وینا خو نه وي، او د چا باور نه راځي نه دي راځي، ټولې قصې څه د رښتیا خو نه وي، او یو مې وجود تورو تیرو ویلې کړو، بل د دنیا سره جنګېږم زه،
او یو د دنیا نه لری لری تختم بل په دنیا کې ور ډوبېږم زه او زه احتساب د ذات مجبور کړم زه احتساب د ذات مجبور کړم خپل لیونتوب په ګټو ولم زکه او زه د تقدیر ځمکې رنګینې غواړم د بېوسۍ ګلونه نولم زکه د بېوسۍ ګلونه نولم زکه Please subscribe our channel and click the bell icon.